رحمة الله وبركاته زم ساسو تيشر نومان خان كتر تا زون دا چينل سبسکرائب کرده نئي نو كانلي دا سبسکرائب كي او دا خبل معصومان سره پا كور كي شير كي چاغو پا خبل كور كي دننا فري آف كاست خبل سبق ازده كوي دا نزون گا ٹاپک ده پا کلاسفیکشن كي پلانتي پلانتي چي ده دا مونگا سمرا پلانتس دي زون سره بوٹي چي ده اغا مونگا جدا پا او گروپ كي خو ده ده پا او کنگڈم كي چاغي تاويلشي پلانتي نو راځي چې دا ټاپک په ډیټیل سره وایو چې په دې کې څه خبرې دي نو مونږ وایو چې د ارګانیزمز آف دیس کینګډم هیو ابیلیټی ټو میک دیئر فوډ بای یوزینګ د انرژي آف د سن ایز دی هیو کلوروفیل چونکی تاسو ته پته ده چې څومره هم ونې دي نو هغه خپل خوراک په خپله تیاروي ځکه چې په دې کې یو د شین کلر یو پیګمنټ دی چې دا تاسو څومره ونې نه نو د دې د پاڼې ته کې شنې نو دا د کلوروفیل په وجه باندې کلوروفیل یو داسې کیمیکل دی چې دی د نور د رڼا په موجودګۍ کې د بوټي دپاره تیار خوراک تیاروي نو پلانټس یې د ځان له خپل خوراک په خپله تیارولی شي د ارګانیزمز انکلوډ ان دیس آر یوژولی ګرین ان کلر نو څومره هم بوټي چې دي دا د کلوروفیل په وجه باندې څنګه یې تکش نه یي لکه اوس فلاورینګ پلانټ کې دا د روز یا د روز په شان یو پلانټ دی تاسو وګورئ نو دا بالکل گرین دی دغه شان پاین چې دی نختر ته وایي دا هم بالکل په گرین کلر کې دی او فرن چې دی نو دا هم یو پلانټ دی واسکولر پلانټ دی چې په دې کې زموږ سره واسکولر بنډلز موجود وي او په دې کې تخم نوي فلاورس په کې هم نه وي خو دا د سپورس په ذریعه باندې خپل نسل چې دی هغه مخې ته بڑا وهي نو دا شولو پاین او فرن چې دی دا خو یو کامن اگزامپل دی خو د دې نه علاوه که تاسو والنټس وګورئ که د مڼې ونې ته وګورئ که د دغه شان د خوبانۍ الوچې دا څومره چې دا زموږ سره دا پلانټس دی نو دا ټول څه دي دا په دې پلانټې کې راځي ټیک شو بیا زموږ سره بل میجر کینګډم چې دی نو هغه انیمیلیا ده د ځناورو چې کوم کلاسیفیکیشن دپاره مونږ یو جدا ګروپ ایښودی دی نو هغه کینګډم انیمیلیا دی The organisms included in this kingdom are called animals. وس په انیمیلیا کې چې زموږ سره څومره هم ارګانیزمز دي هغې ته مونږ انیملز وایو دے ڈو ناٹ ہیو کلوروفیل اینڈ دے کین ناٹ میک دیئر اون فوڈ وس چونکہ په انیملز کې زموږ سره کلوروفیل موجود نه وي نو دوی خپل خوراک په خپله نشي تیارولی بلکې دوی څه کوي د پلانټس نه د نورو شیزونو نه خپل خوراک را اخلي بیا تاسو ته پته زموږ سره دوه قسمه انیملز دي یو هربیورز دي بل کارنیورز دي ټیک شو جی نو او بل په اومنیورس په کې هم دي نو هربیورس چې دي هغه بوټي خوري او کارنیورس چې دي نو هغه نور ځناور چې دی هغه د هغې ښکار کوي او هغه خوري او اومنیورس چې دي نو هغه هو مطلب چې دی د نورو ځناور باندې حمله کوي هغه هم خوري او د دې نه علاوه چې دی نو مطلب بوټي هم خوري ٹھیک شو دے کین موو یوژولی فرام ون پلیس ٹو اندر وس اینیمل سیدھا دے یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي حرکت د دې لپاره کوي چې یاره دوی خپل میټنګ وکړي فرټیلایزیشن دپاره میټنګ یو داسې عمل دی چې په هغه کې میل او فیمیل چې د هغه یو ځای شي او هغوی خپل بچی راوړي دغه عمل لپاره په دې کې مومنټ کیږي او د دې نه علاوه مومنټ د دې لپاره هم کوي چې دوی د خپل ځان حفاظت وکړي او د خپل خوراک د پاره تلاش وکړي خاجي که تاسو وګورئ نو په انیملز کې زموږ سره لکه ریبټ دی سو یا کچی ورته وایي دغه شان ته ډک شو یا کریب شولو ټیک شو دا مختلف زموږ سره لکه دا ټیرسټریل انیمل دی دا ایکویټیک دی دا هم ایکویټیک دی ټیک شو نو دا په لکه په وچه باندې پاتې کیږي دا ځناور دا چې دی نو دا په اوبو کې کریب هم په اوبو کې وي ټیک شو دغه شانتي بیا زموږ سره فردر کلاسیفیکیشن شوی دی مزید کلاسیفیکیشن شوی دی د پلانټس دی مونوکارډ پلانټس ته او ډایکارډ پلانټس ته کلاسیفیکیشن اینڈ کریکٹرسٹکس آف فلاورنگ پلانٹس زموږ سره چې کوم فلاورنگ پلانٹس زموږ سره دوه قسمه پلانٹس یو فلاورنگ پلانٹس بل نان فلاورنگ پلانٹس فلاورنگ پلانٹس هغه ته وایي چې هغه زموږ سره ګلونه نیسي او په هغې ګل نه پس په هغې کې بیا میوه وشي او بل طرف ته د هغې نه پس په هغې کې بیا سیډ وشي
او بل طرف ته زمون سره نان فلورنګ پلانټس. نو فلورنګ پلانټس دا په دوو کې تقسیم شي، یو ته مونو کارټ وای، بل ته ڈائی کارٹ وای. ٹھیک شو ہاں جی، مونو کارٹ پلانٹس تو ہے مونو، یو تو ہے پلانٹ. نو مونو کارٹ پلانٹ او کارٹ چی دے کارٹیلیڈن نو ہوتے دے آغا زیڑے چی کمی پا توخم کی کچر تتازو پا دی پیج باندے ہوں کو رہی. نو دا وزن سر دا جواری ہو دانا دا، نو پا دی کی دا یو زیڑے دے. او بل طرف تا دا زمون سر مثال پا طور دا د لوبیا یو دانه ده. نو کدا تاسو وګورئ د دې هغه پټ تاسو لري کدا کټ کینو دا په منځ باندې دوه طرف ته تقسیم شي، مطلب دا چې په دې کې دوه زیړې دي. ٹھیک شو، نو کار مونو کارټ پلانټس هغه دي چې باغې کې زموږ سره زیړې وي. د فلاورینګ پلانټس هو سیډ هیو ون کارټیلیډن آر کال مونو کارټ پلانټس. وس هغه بوټي چې دا هغه په تخم کې زموږ سره یو زیړې وي نو هغه ته مونو کارټ پلانټس وي. فار ایگزامپل شوګر کین شولو، ویټ دا شوګر کین چې دی گنی ته وای، ویټ چې دی غنمو ته وای، رائس وروجو ته، بیمبو مونږ چې ورته باڼس وایو، میز جوار چې دی، اور ایگزامپلز آف مونو کارٹ پلانٹس. دا ټول چې دا زموږ سره مونو کارٹیلیڈونس پلانٹس دي، مطلب دا دی چې د دې چې کم تخم دی هغه کې به همیشه یو زړې موجود وي. بیا دغه شان زموږ سره ډای کارٹ پلانٹس دي. دا فلورنگ پلانٹس هوز سیڈز ہیو ٹو کارٹیلیڈنز آر کال ڈائی کارٹ پلانٹس. ہاگا بوٹی چی داغے پا زیڑو کی زمون سرا دوا داغے پا تخم کی زمون سرا دوا زیڑی موجود وینو آگے تا بیا ہوں گا ڈائی کارٹ وائی. ڈائی وائی دو تا کارٹ وائی کارٹیلیڈن تا دا زیڑے چورتا ہوں گا پختو کوئی. فار ایگزامپل مینگو شولو، آم چورتا ہوئی، گواوا، امرود، روز دغت ہوئی، گلاب تا، پی، مٹر تو، ایٹسیٹرا. دا دین علاوہ اور دا ایگزامپلز آف ڈائی کارٹ پلانٹس دا چیز دا ٹول زمو سر دا دے ڈائی کارٹ پلانٹس ایگزامپلز دے. ٹھیک شو، بیا پا پیج نمبر